Piping down the valleys wild, piping songs of pleasant glee. On a cloud I saw a child, and he laughing said to me. نو ویلیام بلیک سوی چې زه په یوه خوشي وادۍ کې را روان یم، شپېلۍ غږومه او پایپینګ سانګز of pleasant glee د خوشحالۍ خوشنما سندرې زه په شپېلۍ کې ویم. on a cloud I saw a child چې ومې لیدو یو ماشوم په وریځ کې and he laughing said to me او هغه په خندا خندا ماته ووی. نو دلته دا چایلډ ماشوم چې شو دا یو علامت شو د معصومیت او د عیسی علیه السلام. Pipe a song about a lamb, so I piped with merry cheer. Piper, pipe that song again, so I piped he wept to hear. Pipe a song about a lamb. د یو ګډوري سندره په دې شپېلۍ کې ووایه. نو لیمب ګډوری هم یو د معصومیت علامت دی او دوی دا هم وایي چې عیسی علیه السلام به ګډوري سرول. So I piped with merry cheer. نو ما په خوشحالۍ سره په شپېلۍ کې هغه سندره ووی. Piper, pipe that song again. بانسري نوازه شپېلۍ والا دغه سندره بیا ووایه. So I piped he wept to hear. نو ما هغه سندره بیا په شپېلۍ کې ووی او هغه ماشوم په ژړا شو. Drop thy pipe, thy happy pipe, sing thy songs of happy cheer. So I sang the same again, while he wept with joy to hear. اوس ورته څه وایي؟ Drop thy pipe. د خپل خوشحاله شپېلۍ چې دا غوزاره که او خپلې د خوشحالۍ دا سندرې چې دي دا ووایه. نو ما ووی هغه سندره بیا او هغه د ډېر جای نه د ډېرې خوشحالۍ نه په ژړا شو. Piper, sit thee down and write in a book that all may read. So he vanished from my sight and I plucked a hollow reed. سری نوازه کېنه او ولیکه په یو کتاب کې چې ټولې وګوري او بیا هغه وینشت شو ورک شو زما د نظر نه او ما یو وچ ډکی را مات کو. And I made a rural pen and I stained the water clear and I wrote my happy songs every child may joy to hear. ما څه چل وکړو؟ رورل پن دیسي پن مې جوړ کو، اوبه مې پاکې اوبه مې ودرولې او د هغې اوبو باندې لکه ما خپل هیپي سندرې ولیکلې چې هر یو معصوم چایلډ چې دا واوري نو مزه به ورکړي. نو دا چایلډ دلته استعاره شوه د ټولو انسانانو دپاره.